السلام علیکم افغانستان بندار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. تاسو کولی شئ د بندار خپرونې سره یو ځای شئ، نو هغه تاسو کولی چې موږ ته ایمیل راولېږئ. د بندار د ایمیل اډرس له لارې کولی شئ چې موږ ته د فیسبوک د لارې هم چې کوم د بندار فیسبوک پاڼه ده هغلته خپل کمنټ پرېږدئ، او د بندار چې کوم انسټاګرام اکاونټ دی د هغې د لارې کولی شئ چې موږ سره خپل نظر او کمنټ شریک کړئ. او بل چې ډېره مهمه خبره ده هغه دا ده چې نن تاسو معلومه ټکنالوژي ډېره زیات پرمختګ کړی ده، نو زیاتره خلک چې هغې دا خپرونه په اریانا تلویزیون نشي کتلی، نو هغه کولی شي د اریانا چې کوم یوټیوب چینل دی هلته لاړ شي او زموږ دا ویډیو وګوري. او دا موږ ته څنګه معلومیږي؟ دا موږ ته ستاسو د ښایسته کامنټس نه معلومیږي چې تاسو هلته پرېږدئ، نو هغه به هم د نن په خپرونه کې شاملوم. او نن د ډېرو خلکو په تېره هفته کې کلیزې وې، نو هغه به زموږ د خپرونې برخه ده. تاسو خپل عکسونه رالیږلي دي او د چا عکسونه چې صحیح وو او زموږ د دې سیګمنټ په مطابق باندې وو هغه موږ خپرونه کې شاملوو. اشپزي خامخا په دې خپرونه کې له موږ سره شته. اشپزي خپرونې تاسو ډېرې ګورئ، خو زموږ د هغې دوه وجې دي. یو خو دا چې تاسو خوندور خواړه وخورئ، پاخه کړئ. دویم وجه دا ده چې موږ تاسو ته غواړو چې په ډېرو کمو پیسو کې ډېر ښایسته خواړه تاسو خپل کور والو ته تیار کړئ. یا چې تاسو کله رسټورانټ ته ځئ نو ډېرې پیسې په هغه خواړو ورکوئ، خو په کور کې پاک سوتره په ډېرو کمو پیسو کې هغه تاسو جوړولی شئ. نو همدې سره زما د اشپزخانې خواته وګورو چې یلدا جان نن موږ تاسو ته چی پخوي. یلدا جان خوش آمدید. جان قند خوب است. یک سلام به تمام بیننده عزیز. آرزو میکنم همیشه خوش آرام هم تو سر حال باشن. ما امشب برشان در نظر گرفتیم چکن دلمه. همیشه عزیزا شاید دلمه را همراه کوفته استفاده کرده باشین، ولی چکن دلمه شاید به اولین دفعه شنیده باشین و اگه جرم کنین به اولین دفعه شاید نوش جان کنین. چکن دلمه خوراک ترکی نیست؟ ترکی است بله. ترکی است بله. ما گوشت مرغ داریم عزیزا که گوشت مرغ داو و سرکه و نمک انداختیم جوش میتیم که نرم شود. گوشت مرغ داریم، زردک است، رومی است، کرم است، گشنیج است، مرچ است، سیر است و خود مرچ دلمه و مساله بابا. باز میگم که چی رقم بندازیم یک دفعه ریکار تا ببینیم. ګوره چې د دې چې نن موږ ته چکن دلمه پخوي یلدا چې د په څو روپو کې راځي چې وګورو. چکن دلمه لازمه مواد: د چرګ غوښه 250 ګرامه 50 افغانۍ، دلمه مرچ نیمه کیلو 50 افغانۍ، رومی بانجان 4 دانه 10 افغانۍ، گازر 1 دانه 2 افغانۍ، کرم نیمه دانه 15 افغانۍ، مرچ 2 دانه 2 افغانۍ، مرچ او مساله د ضرورت وړ. صحیح ده. اوس نو یلدا جان موږ ته وایي چې دا به څنګه پخوو؟ بله عزیزای، گوشت که جوش دادین نرم شد، گوشتتان مقبول خرد توته میکنین، هم تو برابرش زردک توته میکنین، باز کرم توته میکنین، باز یک کمک روغن در دیگ مندازین، بانجان و میر 1 دانه را تراشک میکنین، همراه سیر اینه یک تف میتین، یک جای مکس میکنین، زردک دلمه گوشت کلوابش جوش شد. بعد از او که مکس کردین مرچ دلمه تان مقبولی رقم شکل سرش وا میکنین که یعنی بینش سلاخ نشه. تخمای مرچ دلمه را بیرون میکنین، این مواد که آماده شد داخل از دلمه پر میکنین، سرش پس مقبول میمونین، دیگ بر میچینین. باز دوباره یک لواب دیگه از بانجان و میر تراشک میکنین. وقتی که د دیگ میچینه د اونجا کدام روغن چیزی پاک میگم برشان. وقتی که د دیگ چیندن باز از بانجان میر 5-6 تا بانجان میر باز یک ساس جور میکنن که روغن. باز اونموره که بینش نمک مساله کل چیز میندازن. باز اونموره ساس بگین چرا ساس بانجان میر تراشک کنین عزیزا. بسیار روغن کم تف بتین، بانجان میتان که خدا خوش کرد، مساله قرمه، نمک عادی، نمک چینایی، مرچ سیاه، زردچوبه را باز دیش اضافه کنین. باز کلش د دیگ چیندین، باز سرش پاش بتین، کمک او دگام 1 پیاله پرتین، برای 20 دقیقه دم بتین. نیم پیاله به خاطر دم بتین که دلمه خودش نرم کنه. که نرم کرد باز که کشیدین همراه قاشق توته کنین که تا نوش جان کنین. خب اون نمکت تار که بسته میکنه و چیزا نه هیچ ضرورت نیست. فقط اینه که میره قند داخل دیگ بانیم، دیگه تکیه بتین. این است که میالی استاده همون چپا رویشه. خب بازی خودش تف میخوره نرم میشه. باز اون که کبگیر آهسته آهسته در غوری بکشین. خب یک سوال، اگر این کل چیزایش مثلا که لوا بشه که مرغ و زردک چیزا را تیار کنه، ایرا پر کنه و در فریزر بانه و تا نه دم کردنش اگر پسان باز 1-2 روز بعد بیت خراب کنه میشه. خراب به خاطر میشه که ترکاری داره. ترکاری باب ما را اگر بدون پلاستیک یا بدون چیز زیاد در یخچال نگاه کنیم خراب میشه. نالی که از لواب داره یا اگر فریز باز پس چیشه برفش باز خراب میشه، نرم میشه. تو میشه که پخته کرده در کاسه بگیرن نگاه کنن، باز خیلی دوباره میتونن که در دیگه منتو گرمش کنن یا در داش گرمش کنن، اون رقم میشه. تا خام نگاه داشته نمیشه، خراب میشه. صحیح است. و یک رقمش هست که دو برنج هم میکس میشه. بله وام است.
چندین رقم است. مثلا دلمه کوفته داریم، دلمه برنج داریم، چکن دلمه داریم. دلمه برنجش هست که باز اونمو برنج از زردک از گشنیچ است که تاش اونم مساله باب است که اضافه میشه داخل از پر میشه. البته از برنجای لاک است، برنج نیلوفر است. از اون برنج میشه. نیلوفر. برنج نیلوفر نام داره بخیر. صحیح است. و چقدر وقت خود گرفته پخته کردن؟ در پخته کردن از نیم ساعت. کار یک نفر است یا نه باید؟ کار یک نفر است. کار یک نفر است. به شرط که نفر حوصله داشته باشه. حوصله داشته باشه. حوصله من باشه. صحیح. یلدا جان به خپل آشپزي شروع کړه او زه به لاړه شم همدې سره د بنډار ایمیلز خواته وګورو چې اولنی ایمیل د چا دی. سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. مونږ شل فکري ملګرو په پکتیا ولایت کې د کتاب لوستلو کمپاین شروع کړی ده او وایي چې اوس تاسو خپرونه نه هیله او غوښتنه کوو چې تر څو یو ورځ موږ په خپرونه کې راوغواړي یا وخت راکړي او په دې باره کې بحث وکړو. ډیره مهمه موضوع ده. ډیره زیاته مننه ستاسو د ایمیل څخه. تاسو خپل کانټیکټ نمبر چې دا هم نه ده لیکلی صحیح ده او نه مو خپل نوم صحیح واضح ماته لیکلی ده چې موږ بیرته تاسو ته هغه وکړو د تاسو سره کانټیکټ وکړو صحیح ده او تاسو راوغواړه خپرونې ته. ما همیشه دا خبره کړې چې دا خپرونه د ټولو افغانانو د دې چې سلیبریټیز راځي یعنی شخصیتونه راځي دا ستاسو غوندې خلک چې هغه د دې ټولنې دپاره کار کوي او زمونږ چې نن په خپله ټولنه کې څومره مشکلات لرو دغه د تعلیم یو کمی دغه د کتاب نه لرېوالی دی چې موږ د دومره ډېرو مشکلاتو سره په دې جامعه کې مخ یو. نو تاسو یو ډېر نیک کار کوئ چې موږ لایبرري یا کتابخانې ډېرې کمې لرو او تاسو خپل ملګري راغونډ شوي د یو بل په مرسته باندې دا دومره ښه کار کوئ. باید تاسو په دې خپرونه کې راشي. نو که دا وخت تاسو خپل ایمیل اورئ ځکه تاسو خپل نوم هم نه ده لیکلی خو د پکتیا څخه هم تاسو دا ایمیل رالیږلی نو تاسو موږ ته بل ایمیل راولېږئ هغې خپل ټلیفون نمبر خامخا موږ ته راولېږئ. نو بنډار ستاسو خپله خپرونه ده او خامخا به دې خپرونه کې زه تاسو دعوت کوم یا مو راغواړم صحیح ده. بیا هم دا هم زینب مریم موږ ته ایمیل راکړې ده چې زه ستا ډېره غټه مینهواله یم او ایمیل د یونایټډ سټیټس نه رالیږلی ده موږ ته صحیح ده او وایي چې زما د لور کلیزه ده هغه چې ده هغه ورته ولمانځي. نو ډېره زیاته مننه مریم جانې چې د امریکې نه تاسو موږ ته ایمیل رالیږلی انشاءالله چې ستا د لور عکس صحیح یعنې زه همیشه دا خبر کوم کله چې سالګرې ته عکس رالیږي یو خو د هغه کس نوم صحیح لیکي یو د چا چې سالګرې یوازې د هغه عکس رالیږي ګروپ کې 3 یا 2 3 چې ورسره ولاړ دي د هغه یو عکس نه. ښه بیا هم خط جمال حیات له افغان شریف څخه مونږ ته ایمیل رالیږلی خو زه فکر کوم دا وخت له مونږ سره دمه ده. نور ایمیلونو ته به هم ځواب ورکوم. د اریانا تلویزیون چې کوم یوټیوب چینل ده هغلته به هم زما هغه کمنټونه مو خپرونه کې شاملوم. دا وخت تاسو دمه واخلئ دمه. خپرونه بنډار له نجیبې سره او نن موږ سره نخودک خدای خو نخودک هم ګوري تاسو هم ګوري چې یو کوچنی غوندې میلمه له موږ سره راغلی. اسماعیل جان ستړی مه شئ. خیر سه ښه یې جوړې نخود جان خودت هم خوش آمدید. سلام علیکم نجیبه جان مانده نباشی جور استی بخیر استی؟ تشکر بخیر باشین. سعی کنین شما آمدین از برکت خودتم این اسماعیل جان خبر داشتیم که اسماعیل جان چرا که او روز بر ما ایمیل کرده بود نه که من در برنامه من باز که یک دفعه می اول خاله یلدا رو بگیریم که باز چیزا رو گدوات کرده روز باز کدام چیز صحیح پخته میکنه یا او روز ورده جانم میذاره نه. خاله یلدا سلام علیکم. سلام علیکم نخودک جان خوب هستی؟ مانده نباشی جور استی بخیر استی؟ باشی خودت خوب هستی؟ امروز بخیالم برای ما سبزی پخته میکنی نه؟ چکن دلمه سبزیجات داره. چکن دلمه به سکت است ما پیشتر دیدم که اونجا بر نجیبه جان گفتی که از اونو چکن دلمه پخته میکنیم نام یک برنج گرفتی او بی جانم اگه برای قایم میگره که از اون برنج پیدا که باز مجبور نجیبه جانم بگم برای کلش بسیار کم گپ میزنیم. بیاین که اسماعیل گپ بزنیم. اسماعیل جان سلام علیکم مانده نباشی.
سلام وعلیکم مرا دستت ساکت اسئله آفرین بسی تو نال اسماعیل جان. اسماعیل جان صنف چند هستی؟ صنف 4 صنف 4. 4 چند میشه؟ 8 والا نجیبه جان نگم بسیار لایق نبود. نه لایق بود به خاطر مامایش ایمیل کرده بود که خوازاده ما را بخواین در برنامه. خانم اسماعیل جان در تو وای چې ته زمونږ خپرونه ګوري. او زمونږ خپرونې نوم څه ده؟ بندار نجیب اسره. ښه نو څه دې په خوښېږي زموږ خپرونه کې؟ آشپزي. څو بجې ګوري زموږ خپرونه؟ 9 بجې. 9 بجې ګوري؟ په کوم تلویزیون باندې؟ آریانا. موفق برآمد. آفرین شاباش. نو دا راته وایه چې تا اول نمره له خیره سره خپل مکتب کې نو دا راته وایه چې څنګه اول نمره دا درسونه دي څو ساعته درس وایې ته؟ زه 15 ساعته. چې مکتب نه راشي بیا څه شی کوي؟ مکتب نه چې راسم اول کالي میباسم بیا درس میویم. با کالی بازی بیا درس وایي. آفرین. ډوډۍ نه خوري؟ بیا خورم. ډوډۍ هم خوري؟ او شوخي څه وخت کې کوي؟ شوخي هغه وخت کوم چې درس یعنی شوخي کوي. شوخي کوي خو چې درس خلاص کړي. ښه صحیح ده چې درس وایي دا خبره ده. ښه نو دا راته وایي چې موږ ته د څه تحفه راوړې خپرونې ته؟ ما یو قرائت راوړده فکاهي او سرود ملي. ښه نو راته وایروه نو موږ به ورته غوږ شو. صحیح ده؟ اول چی اورو؟ فکاهی سه بگو یک ساعت خنده کنیم نه از اون خاله یلدا. نه خودک وای که یک ساعت خنده کنیم میگه فکاهی. خب میگه یک نفر رفته بود جوراب میخره هر چی نام جوراب گفته نام جوراب از یادش رفته به دکاندار گفته کو خلطه پای داری؟ خاله من از اون که خیلی گفتی در خودک نباشه. چی؟ نه نه یگان وقت میشه یو شاید خلکو نوم ایریږي که نه ستانه کله داسې وي چې مور دې ته ویل شو سودا پسې لاړ شه او هغه درنه هېر شوي یو شی پسې لېږلي بیا دوکان ته تللی بیا سوچ کوي چې مور مې څه راته ویلي هغه به زیاد شده شاید چې زیاد وي بیا هغه د یاد نمیځي بخیر داسې شوي دي بیا څه کوي چې د یاده دې وځي بیا برته زه وایم چې بیا هغه خراته وي ښه دا خو شوه فکاهي اوس نو ملي د سرود باید موږ ته ووایي دا وطن افغانستان دی دا عزت دی ټولو کور دی سور کور دی ټول هر بچی قهرمان دی دا وطن دی کور و تور دی دی بلوچو دی ازبکو دی پشتون او ازارو دی ترکمن او دی تاجیکو اور سره عرب جردي پامیریان نورستانیان برا هوی دی قزل بشت ام حیماقو ام پشهیان دا هواد بد بل زلیجی لیکال مر پشنا آسمان پستینا که دی اسیابر لکزر اوی جاویتان نم دی حق مدیر رهبر وایو الله اکبر وایو الله اکبر خدا ماشاءالله ډیر شایسته دی کې چې څه ویلي دي نو په دې باندې پوهېږي چې څه ویلي چې موږ ټول یو پوهېږي چې پکې ویلي ځه دا راته وایه یعنی دا وطن د موږ کور ده د همسایګان کور مو ده تاجکستان ازبکستان د هر ځای د هغې همسایګان دي نه موږ خو خپله تاجک هم لرو ازبک هم لرو پښتانه هم لرو پشهیي هم لرو نو دا ټول چې د موږ د ټولو کور دی موږ ټول به د دې نه ستاینه کوو موږ د ټول چې یو خپل منځ کې افغانان ټول ورونه خویندې یو صحیح ده دې کې دا ویلي دي ښه نو اسماعیل جان خو له موږ سره دی وزونو د ایمیل خواته او ګورو چې د چا ایمیل موږ شاملو سلام نجیبه جان امید لرم چې جوړ تازه او خوشحاله اوسې رامین موسازی یم له جرمني څخه ستاسو بر چی شده برق مویای ما جور کردم نجیبه جان پستر خراب شده بود از خاطر حالا اسماعیل سر بخنده نکنه نه که مویای گرد وده است از خاطر صحیح موسازی یم له جرمني څخه ستاسو برنامه همیشه د یوټیوب کې ګورم ښایسته خپرونه ده همیشه مو خدای همداسې کامیابه لرم مننه خیر اوسې د جرمني څخه
او څنګه چې ما مخکې تاسو ویلي چې باید زه د یوټیوب چې زموږ کوم چینل د اریانا تلویزیون هغلته هم لاړ شم. محمد احمدي ډېر ښایسته کمنټ دلته موږ ته پرېښی ده چې مبارکي ویلې ده او د هغه خپرونې ډېرې صفت کړی چې زازی راغلی و خپل موډل سره موږ د افغانستان چې کوم کلچر ډریسز دي هغه موږ ښکاره کړي وو نو هغه ډېر زیات خوښ شوی. هغه د سندره چې ورته موږ خوښ کړی و هغه هم ډېر زیات صفت کړی. ډېره زیاته مننه. خیر اوسې. او بیا هم دنیایی فیلم هایی خارجی چې کم د هغه لیکلي با افتخار تمام اقوام افغانستان لایک کنین بلی و او بیا هم تاسو د ټولو څخه ډیره زیاته مننه. خیر اوسې کور ودان. او یو بل ایمیل به تلو کې ووایو او هغه ایمیل هم مونږ ته چا رالیږلی ده. دا هم حنیف رالیږلی. سلامونه نجیبه جانې تا ته یلدا جانې ته الله دې وکړي چې تاسو ټول روغ جوړ اوسیږئ. پروګرام مو امریکا کې ګورو سخت مو مینوال یو. ډېره زیاته مننه. نن سبا نامخته ما مخکې ویل که نه چې زموږ زیاتره لیدونکي چې هغه د وطن کې نه دي خارج کې دي نو د یوټیوب چې کوم د اریانا تلویزیون چینل دی هغې د لارې موږ ګوري. ډېره زیاته مننه ستاسو د ایمیل څخه. دلته راشه رامنډه که نو ته نامخته راغلی بنډار خپرونې ته. نو دا راته وایي چې خوشحاله یې نورم درسونه له خیره سره وایي چې به جوړېږي چې غټ شي انجینیر نه مخکې به یو بل شی وي هغه به دی چې ته به ډېر ښه انسان جوړېږي له خیره. صحیح ده زویه؟ نو تاسو دمه واخلئ او که تاسو غواړئ چې ستاسو ځای دغوندې اسماعیل غوندې تکړه دی باید خپرونې ته راشي نو موږ ته ایمیل وکړئ. دمه یو وارې بیا شراغلاس خپرونه بنډار له نجیبې سره او لیدونکو نن له ما سره بیا دوه زموږ خویندې ناستې دي او زه همیشه دا خبرې کوم چې زموږ افغانان نامخته ډېر با استعداده دي تر څو چې موږ په دومره مشکلاتو کې هم په دومره ستونزو کې هم دونه با استعداده خلک لرو او داسې خلک لرو چې هغه په هر مسلک کې ځان ته یو مثال دی. نو هغه صرف دا نه چې د هنر یا نور ایز انجینیر یو ډاکټر د دې نه یو بله چې کوم ډېره مهم مسلک دی هغه هم د آرټ یو ډېره مهم برخه ده هغه د نقاشي. له ما سره دوه خویندې دلته ناستې دي. اول زه غواړم چې وږمه شجاعي ته شراغلاس هم چې د پیکاسو انستیتیوت فاوندر ده او نقاش هم ده. خوش آمدید. سلام خدمت شما بیننده های عزیزتان و همکارای عزیزتان. تمنا دارم یک شام خوب و عالی را تا این دم سپری کرده باشیم. تشکر. او دې سره بله زموږ خوراکي چې د مترا خاموش چې هغه هم یو نقاش ده ډېر کارونه یې کړي تاسو به در ښکاره کوو. مترا جان خوش آمدید. زنده باشین. تشکر. سلام خدمت شما و بیننده های عزیز. تقدیم میکنیم. تشکر. خب واجمه جان برای ما گفت میگه نجیبه جان کتمه باید دری گپ بزنی به خاطر که وقتی که دری گپ میزنی میگه من از لذت میبرم. متاس. خب واجمه جان در افغانستان که شما میبینین که خودتان ماستری گرفتین در نقاشی در لیسانس هستین فعلا هم شما خود در لیسانس هستین. خب باز چطور میبینی آینده اینمی کاری که خودت مسلکت خوش کردی در افغانستان آینده چطور داره؟ دقیقاً آینده هر فرد مربوط خودش میشه که چگونه به خود میتونه یک اهداف مشخص تعیین کنه به اینکه بتونه یک آینده خوبتر بسازه. ما هم در افغانستان امیدوار هستیم که بتونیم هنر نقاشی رو به جایگاه اصلیش به مردم خود نمایان بسازیم و روی همین هدف هستم که بتونم که خود هنر در افغانستان جایگاهش تعیین کنم و هر کس میتونه مثلا در هر رشته کار کنم، مثلا رشته های انجینیری، طب، یا میتونه که مثلا هر شخص کار کنه، ولی هنر که ظرافت خاص خود داره در اون رشته میتونه بانوان در این رشته موفق تر باشه. صحیح. ځکه چې موږ خو په افغانستان کې
با استعداد خلک ډېر لرو خو موږ د اقتصاد مشکل هم لرو نو اکثرا خلک داسې یو مسلک ځان دپاره خوښوي چې باید عاید هم ولري صحیح ده نو دغه چې تاسو بیا انسټیټیوټ تر دې پورې چې خلاص کړئ چې نورې خویندې هم راشي چې هغه د نقاشي سره شوق لري کار وکړي نو دایمه چې آیا فاینانشلی هم دا دومره ښه دی دلته په افغانستان کې باز ما در پشتو گفتم میخوام که اقتصادی اینمی هلپ آوت میکنه شما را مثلا که کارتان پیش ببرین یا خب از طرف خود دولت یعنی کدام حمایت خاصی نداره هنرمندایی که کار میکنن تمامش از بودجه شخصی خود کار میکنن در این عرصه ولی ما کوشش باید تلاش کنیم که بتونیم بر هنر یک بازاریابی خوب کنیم اونمو چیز ما میگم که به خاطر ما گفتم که آینده چی رقم میبینی به خاطر که ما مشکل اقتصادی داریم اینجا هر کسی که در هر مسلک میره میگه هر کسی پرسان میگه من دکتر میشم به خاطر که میگه پیسه زیاد است و خب یا میگه دکتر میشم یا میگه هنرمند میشم در افغانستان یا میگه سیاستمدار میشم میگه سی مسلک است که پیسه زیاد داره به خاطر گفتم که نقاشی چطور شما میتونید که از این عاید خوب داشته باشین در افغانستان به خاطر پرسان تا کنون تو زمینه در افغانستان مساعد نشده ولی در آینده انشالله که وقتی که توجه دولت در این عرصه باشه و خود هنرمندا تلاش کنه انشالله امیدوار هستیم که بتونیم چی میتونه که مثلا چی کار کنه که میشه خوب که شما اقتصاد شما هم خوب شوه یعنی کار که بودجه از جیب میتونه نباشه خب مرجع اصلی در امروزه وزارت اطلاعات فرهنگ میباشه که در این عرصه باید تلاش بیشتر کنن با هنرمندا اگزیبیشن نوعی چیزا رو بانه نمایشگاه‌های بین المللی باید بر خود افغان‌ها و هنرمنداش باید ایجاد شود که هنرمندا بتونن در او نمایشگاه بین المللی اشتراک کنه آثار خود به فروش برسانه از اون طریق خوان عظیم میشن که هنرمندان بتونن سطح اقتصادیش بلندتر بره دیر خواه و زبیر ترازم میترا جان ده میترا جان خودت چطور علاقمند داری گفتن ما هستی گفت زدن ما هستی داری گفت بزنیم حتما خب سایس میترا جان برای ما بگو که خودت تعال کدام پیسه ازی برات آمده یا نه تعال خود مصرف میکنی مثل که خواهر ما در اول که بود که نو شروع کرده بودم رو به نقاشی آورده بودم عواید نداشتم اما بعدا پسان باز کمک رشد کردم در عرصه نقاشی خوب است دیگه فعلا نه چندان خوبه خوب میشه انشالله این مهم است که اول قدم باید بگیرین نه سعیس باز مردم میبینه به خاطر که اگر شما نمی بودین و خواهر ما اینمی کار نمیکرد مردم میگفت که نه افغانا اینمی نقاشی چیزا را یاد نداره یا مثلا حالی که خودت گفتی که یک انستیتیوت داری که دو دیگه دخترا میه به خاطر که اول خودت آمدی عالی نامی انشالله در برنامه دیگه دخترا میبینه ما مطمئن هستم که اونم اگر علاقمندش هست که باید نقاشی کنه شما را دیدن اونام تشویق میشه و هنرش پیش میره و خود دیدی که چیزا منگه حکومت هم و اطلاعات وزارت چه فرهنگ وزارت ده هم باید خپل توجه دی خواهد که نو څومره به خبري زه همیشه دا خبره کوم چې دا کارونه چې به موږ تشویق کو داخله او دغه چې موږ د په دې نوم باندې مشهوري چې موږ جنگ یا د امن یا د سولې ته چې د غاړه نه کېدو چې دا خبره غلطه ثابته شي موږ د سینماخته آرټیست لرو په افغانستان کې نوی نجونې نوی ځوانان خب اینمی عکس میبینم اینمی وشته که بسیار قندول شما جور کردین که فکر میکنم که تنها پنسل است نه؟ بله پنسل است خود چه وقت جور کردین این مدت 7 ساعت در بر گرفته 7 ساعت در بینش کدام بریک گرفتین یا نه دقیقاً امروی بریک یک جای یا خب صحیح او دا هم بلکس ده هم برج ایفل است و ستاره هایش که در او است تمام موره های کار شده که در لباس ها می باشه خب چرا این نمیره استفاده کردین شما مثل که ستاره واری بلبل کنه ستاره ها که دست بان به خاطر این چیه نوآوری خواستم بکنم زیبایی های خاص خب بسیار خوب بسیار و این فکر کنم که پنسل استانانی نو هنر واوا دا څومره خایسته عکس ده کی از کجا اینمی عکس گرفتین شما؟ این یکی تصویر دختر افغان است که ما این از صفحه عکاس موفق ما سمت جلی گرفتم او را کار کردیم دیگه پنسل است پنسل رنگه و پنسل خالص واو دا وګورئ نام خدا د عکس څومره ښایسته د سترګې څومره ښایسته پاکې جوړې کړي که تاسو ورته وګورئ ډېر ښایسته ډېر آها او دا زه فکر میکنم که زیاتر کاراتان هست که پنسل کار کردن بله
دا هم بل عکس دی یو کوچنی ماشوم کوچنی جوړه کړې ده ډېر ښایسته آفرین ښه او دا هم ستاسو دی صحیح ده دا د کوم ځای منظره ده یک منظر یک طبیعت است یا از عکس است دیگه رنگ روغن کار شده مدت یک مثلا ایره در ذهنت بود یا یک جای دیده بودی در افغانستان نه خیلی یک عکس بوده که دیدم اما زیباییش که او بود من خوشم آمد کار کردم عالی بسیار عالی و عالی هم میریم طرف کارهای میتراجان این عکس زیاد گفتنی داره بر ما بگوین بله این عکس امی دختر خانمایی که در امروزی هستن ظلم میشن ستم میشن خواستم که روی تصویر بیارمشن عقبش یک زنی است که از طرف یک مرد لطکوب شده و تصویر روبرو که دست مرد است که پاره کرده چهره یک زن است که خندان است یعنی په خندا باندې و په ژړا کړې ده آفرین ډیر ښایسته نامخبه ښه او دا هم و یک شیشه سازی است که در هرات که شیشه جور میکنن و جریان کارش است خب بسیار عالی ډیر ښایسته او دا هم ډیر یو کوچنی ماته ښکاریږي بله یک گریان میکنه بچه کوچی است که از درد جامعهش میگیره او ژمی هم ده او موږ په کابل کې نه په ډیرو ځینو کې ګورو چې دوی د ډیر د ژمي د مشکلاتو سره هم مخ دي ډیر ښایسته ډیره مننه زموږ سره چې د وژمه جان به ناستې ځکه زموږ یو بله خور هم راځي هغې سره به خبرو ته ادامه ورکړو میترا جان تشکر از اینکه آمدید در برنامه ما و کارتان مو تو ادامه بتین هر چیز وقت میگیره مگم یک کار میشه آفرین یک قدم مهم ای بود که شما یک فرست استپ شما بگیرین نه اونم اولین قدم شما گرفتین ان شاء الله خدا مهربان است دنیا با امید قایم است میترا جان تشکر که آمدید اولیدونکو تاسو هم کولی چې د ایمیل د لارې لمغه خبرونه سره یو ځای شي یا د فیسبوک د لارې او که تاسو هم د هنر لرئ نو زه به دا خواست کوم چې خامخا موږ ته ایمیل راولېږئ ځکه دا خپرونه ستاسو د غواړم چې داسې بااستعداده او ستاسو چې دا وخت خپرونه بااستعداده افغانان چې کوم دي چې هغه زموږ د وطن یو پاک ښایسته عکس نړۍ ته وړاندې کوي باید دې خپرونه کې له موږ سره میلمانه شون تاسو که هنر لرئ کولی چې موږ ته ایمیل راولېږئ او د انسټاګرام اکاونټ چې کوم د بنډار دی او د فیسبوک پاڼه چې د هغلته هم هاو د اریانا تلویزیون چې کوم یوټیوب چینل ده ته خامخا لاړ شئ او زموږ ویډیوګانې وګورئ هلته موږ ته کمنټ پرېږدئ دمه یو ور بیا شراغلاس خبرونه بندار له نجیبې سره او ویاړم خوشاله یم چې په خبرونه کې داسې خويندې لرم چې نامخدا هغه به استعداد دي او موږ په افغانستان کې په هر مسلک کې داسې خلک لرو داسې پټي ملغللې لرو په خپل وطن کې به صرف دې ته ضرورت لرو چې باید موږ خپل ذهن څومره مثبت وکړو چې د مثبتو خبرو ته او د مثبت شخصیتونو ته د مثبت مسلکونو ته زموږ نظر شي فکرم شي ما یو ایمیل خواهد زم سلام های گرم خود را تقدیم میکنم نجیبه جان عزیز برنامه بسیار زیبا شما هر روز منتظر زیباست هر روز منتظر برنامه شما می باشم اگر امکان داره همیشه هنرمندا را دعوت کنین شیلا کاکر سویدن شیلا جان عزیز بسیار تشکر که برای ما ایمیل کردین عزیزم این می دنباغ دختر خوشم هر برنامه تقریبا زیادتر ما داریم مگر ما کوشش داریم که در برنامه داشته باشیم که در او کته موسیقی یا تفریح انفورمیشن هم داشته باشیم تا کی ما تنها موسیقی را گوش کنیم تا کی نه دنگ دنگ را گوش کنیم بیاین نمی مقبولی وطن خود نمی استعدادهای وطندارای خود به دنیا نشان بدیم خود ما ببینیم که هر روز ما چقدر دی موتیویت میشیم که وطن ما خراب است که ما با استعداد مردم نداریم که تو نه بیاین اینا را تشویق کنیم این برنامه را ببین به فایدیت می باشه صحیح خب اوس هم لما سره بل داسې خورکی دلته په خبرونه کې ناصره چې هغه ګرافیک ډیزاینر هم د درس اوس لا یو کال پاتې دی او نقاشه هم ده نرګس خاطری خوش آمدید
خوش باشین. سلام و احترامات تقدیم شما و همچنین بیننده های محترم. خوشحال هستم از اینکه امروز در برنامه شما آمدم. من خوشحال هستم که در کنار خواهرای عزیزم هستم که نام خدا با استعداد هستن و همت دارن که پیشرفت کنن و افتخار میکنم سرتان. نرگس جان برای ما بگوین، من پیشتر یک سوال کنم به خاطر من نمیفهمیدم. ما گفتم خب گرافیک هم در اینستیتوت وجمه جان مثلا است، یعنی یک جدایی که باز خودت برای ما گفتی که نه گرافیک هم ریلیتد است که نقاشی. چطور؟ بله، چون ما در گرافیک تنها فقط گرافیک قسم که از نامش پیداست بیشتر در مجموعه ما تلویزیون می 3D جور میکنیم یا یک ست که جور میکنیم، نه ما نمیره یا مثلا پروموی برنامه ما که هست نه اون امور در گرافیک جور کردیم. ما فکر میکنیم گرافیک نمی چیز است. امو چیز است. خب چون در پانتون ما فعلا امو قدر سهولتایی که بر ما فراهم شده نظر به مو بر ما تدریس میشن. در پهلوی از که ما این گرافیک دیجیتال میخوانیم، در پهلوی از ما خیلی مضامین دیگر داریم که به شمول رسامی است، مینیاتور است، خطاطی است و همه قسم خیلی مضامین دیگه است. گرافیک چطور کجا استفاده میکنین؟ کجا کار در نقاشی برای شما چطور در مثلا نقاشی؟ خب قسمی که بگم ما در تیم وجمه جان در تیم انستیتوت هنری پیکاسو که کار میکنم، بخش نقاشی و اینا رو کلش اینا کار میکنم. من در بخش رسامی و خطاطی و همچنین در بخش گرافیکشن بخاطر دیزاین کردن بعضی وسایل دو قسمت کار میکنم. بله صحیح. خب باز آلی پس میم طرف خود وجمه جان که همیشه که ما در یک مسلک میریم، در یک کار میریم که مثلا با جامعه ما نو باشه، اول فامیل میگه که نه باش تو دخترش چی میکنی که بیرون میری کار میکنی. باز اگر او از نظر اقتصاد میگه خوب نباشه، آمدن نداشته باشه، باز ما میگیم که نه نکوی کار. خودت نمی رقم گپار شنیدی؟ نمیره که مشکلات دیدی؟ دقیقاً وقتی که هر فرد یک گام در یک سطح راه میخواد گام برداره، اصلا ممانعت های برش صورت میگیره. و ما هم همچون کلمه های برخوردیم که یعنی نقاشی چی است که تو میخوانی جای کاری نداره و همینا باعث شده که انسان مثلا تخریب کنه، نمونه که در مو عرصه کار کنه. و من هم خواست خودم همین هدف همین بود که من روز بتونم پیام رسان خوب از طریق هنرم شوم. بسیار خوب. از همین لحاظ من گپ های مردم پشت سر گذاشته برای خود ادامه دادم. بسیار عالی. و خودت هم همچنان شاید نرگس جان گپارش نباشید نگفته بود که دکتر شو که پیسه زیاد است یا راستش برعکس بجز از محیطی که مثلا درس میخوانیم، شخصا خودم خانواده من همیشه پشتیبانم بوده، بالخصوص برادرایم و مادرم. هیچ وقت نگفتن که تو بچیم دکتر شو یا انجینیر شو یا این به درد نمیخوره. چون برادرم خودشم از تئاتر فارغ شدن. چقدر خوب. اونا خیلی تشویق من همیشه در راسته تشویق کردن. حتی بعضی اوقات اگر ما همت خود از دست دادیم، اونا هیچ وقت نموندن که ما همت خود از دست بدم. همیشه تشویق کردن که نه، هر چیزی که آدم درش اراده محکم داشته باشه حتما میتونه به دست بیاره. همیشه دا خبره کوم چې په هغه که په خارج کې هغه که په دلته خزه چې کله د کور نه وځي د کار دپاره د درس دپاره نو د هغې شاته ټول نه غټ ډاډ چې کمي نو هغه که هغه لکه د نرګس غوندې یا د وژمه جانې غوندې د پلار په کور کې نو د هغې د ټول نه غټ ډاډ چې کمي چې هغه ورته تکیه کوي هغه پلار یې او ورونه یي او که هغه واده کړي نو د هغې ټول نه غټ ډاډ د هغې زوی یا میړه کېږي. نو دغه هغه وجه ده چې نن تاسو زموږ د خویندې ګوري دلته راغلي دي په دې دومره مشکلاتو کې هم هغې کار کوي او وایي چې نور به موږ کار ته ادامه ورکوو ځکه چې غواړو چې څنګه وژمه جان چې زه د خپل هنر د لارې چې دی یو ښایسته مثبت میسج ورکول غواړم، یو پیغام ورکول غواړم، نه چې په سوشل میډیا کینم او خلکو ته کنځل وکړم. صحیح ده، بیکاره کینم. ښه بیرته راځم ستاسو خواته چې اگر بر من نرگس جان خودتان بگین که این نمی وقت شما را چقدر وقت گرفته که شما باید نقاشی را یاد بگیرین و خودت یک رسم کنین؟ چقدر وقت در بر میگیره که یاد بگیری؟ به خاطر اولین چیز که نمی پنسل گرفتنش هم از خود یک هنر داره نه؟ بله. خب فرق میکنه نظر به که نفر چقدر استعداد داره و چقدر علاقه داره. بعضی هستن علاقه خاص ندارن، کار میکنن، شاید در مدت 4 سال 5 سال هم کار کنن یاد نمیگیرن. ولی کسی که علاقه داشته باشه، پشت کار داشته باشه، مدت 1 سال هم کافی است که بتونن پنسل گرفتن و رسم کردن به بهترین وجهش یاد بگیره و یا نقاشی ده. در تیم نام خدا چند نفر هستین؟ تقریبا 10 بانو هستیم که تمامش هنرمند است و یکی به بخش هنر علاقه‌مندی دارن کار کنن. خب بسیار خوب. با بین خود یگان وقتی میشینین یک چیزی که دیزاین میکنید، نه نرگس میباشه، خودم دیگه خواهرا میباشه در تیمتان، باز یگان وقت یکیش میگه نرگس میگه نه
در گرافیک که تو نیستی نمی تو باشه باز خود میگه نه ما رئیس هستم ما وایسی میگم تو یگان وقت میشه در بین خود اف کورس یک کس هر کس نظر خود داره کدام چیز تو موقع نشده ولی نظریات خود دادن به وجه مثبتش باز آخر گپ رئیس قبول میکنه یا نه هر کسی که گپش صحیح بود هر کس که نظریه ولی داشت صحیح ما فکر میکنم وجمه جان برای ما توفه ورده نمیفهم که برای ما میتده برنامه یا بعد از برنامه برای ما میتده خواهش میکنم ما به خاطر یک تیم هنری هستیم خواستیم بر شما یک تحفه مد نظر بگیریم که انشالله که مورد پسندتان قرار بگیره بسیار مقبول میشه که خودتان دیدید این هم وجمه جان یا خیسته غنی تحفه راورده ده و ایره باز ما فریم میکنم و دفتر خود میمانم و هر وقت که میگم که دو خواهرای با استعداد ما آمده بودن برای ما یک تحفه بسیار مقبول برای ما آورده بسیار تشکر وجمه جان زیاد خواهرای ما این وقت برنامه رو میبینه و علاقمندم هستن که از اینکه یک هنر اگر یاد داشته باشه بیرون بیا کار کنه چی پیغام برش داری؟ خب دقیقا امروز بانوانی هستند که یعنی امو پشت امی کلمه های نمیتانم نمیشود یا نمیتوانم امی کلمه هایی که درش ناامیدی است ولی باید بگوییم که مثلا 3 کلمه است که انسان نمیتونه موفق بسازه نمیتونم نمیشود نمیتوانم ولی 3 کلمه است که انسان میتونه به قله های بلند برسونه ولی من میتوانم ولی پیام ما بر بانوای امی است که بیاین که برای اهداف خود کار کنن مبارزه کنن هیچگاه راهی نیست که یعنی باز نشه بسیار عالی تشکر نرگیزان خودت وجمه جان تشکر از شما لیدون کدوم گخ پروانه دسی روانه ده در وقت دماغلو دمین ورسو راستن یواری بیا شغلاس خبرونه بندار ل نجیبه سرا بها نخود جان باز آمدی آسمان رنگ تو از قشنگ رنگ تو سالها آبی رنگ لا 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 ایران موندی به خیالم که باز آمدم نه؟ یا ما گفتم چطور راه غلط کردی پس آمدی راه غلط کنم ما دیدم که بس خیلیست از اون سالگره باز دیگه خیست برکت کردم آمدم امور را خوندیم نه که سال روز تولدت مبارک یک دقیقه ده او یک چند دقیقه وقت مانده چرا؟ حالی نیست یک چند دقیقه تحمل که میریم آشپزخانه که چیکن دلمه تیار شده و یلدا جان تیار شد بخیر بله الله یلدا جان دا چیکن دلمه اوس دیشاوکی تاسو موګوري چې څومره په احتیاط باندې چې ماتې نشي کنه بسم الله ډیر ښه نیم پیاله آب انداخته بودینی که نرم شوه مواد بینش پخته است مهم هم نیست که دلمه بخی بشاره دلمه را مردم هم تو خام استفاده میکنن نو زو د اینستاګرام اکاونټ خواته او ګوره چې کوم لیدونکو مونږ ته کمنټونه پرېښي دي باید ځواب ورکړو تاسو دومره زحمت باسئ خامخا نو دلته مونږ ته ظاهر یوسفزی خیر خدای پاک یلدا جان خوب هستی به خیر صحت خوب است سلام علیکم نجیبه جان خوب هستی به خیر صحت خوب است یانو جون خوب هست انا کاکا سلام علیکم ببخشید شاگردای من دعوت کرده بودی چی شدن شاگردای همین نقاشا که بودن خب شاگردای هست بله یا و من گفتن که استاد اجازه است باز ما یکش اجازه داده بودیم یا 3 تا آمده بودن نو تو نقاش هم من یکی از نقاشای مشهور جهان هستم که در افغانستان خود مشهور نساختیم کل جهان میشناسن مرا اینمی افغانا را چرا از این نعمت محروم ساختی که مشهور نکردی خود در افغانستان ولی اینجا که مشهور شیخ ترورت میکنن خب
خب نخود جان یکی میگه که من مثلا تو کلان نقاش هستم. نقاشیت کجا؟ اونا که خود نمکارشی کده بود. نقاش یک روز قلم از جیبش خطا خود سر کاغذ یک مرچه رسم شد. خدایی آمد دلده جان مو خود نقاش میزنه. یک میتونم امین نخود جانم خوب عکسش بکشم، خوب قواریش بکشم. نقاشیت کجاست که ببینیم؟ نقاشه هست، آماده است، فقط اینه من توش کچی بیارم هیچ مشکل نداره. ما ببینیم یاره خو لیدن کو وای د تور مردم شکر خود دی ملاقی دم ما سر نشد. باش تو که سعی کنیم راستی چهره مرا میکشه. دلته اوس نقاشی کوي؟ آی نمی دقیقه از ما بالفعل است. تو نیست که سابق ما یک ما سر از اون زحمت بکشم. ښه اوس به وګورو نه چې دای څومره غټ نقاش دی. صحیح است نخود جان؟ ما از اون نقاشای نیستم که برم یک هفته سرش یک ما زحمت بکشم بازو 5 دقیقه نشان بدم. نمی دقیقه برته چی جور میکنی؟ بسم الله. تو سعی که بهترین مایی این مایسته. دسته مایده. این مایسته این سعی که چقدر خوبش است. دیگه هنوز پربال نکشه نه 2 ساعت پیش تولد شده. بقا مایی نیسته. بقا نیسته. کاش که بقا بود یک چیزی مایی در خوشکا زندگی کده نه توی رو بگو. چه بشه؟ نه خود تا کسی فقط با آنجان سیارک زیر پای کنید چه بشی؟ سر حرکت گفتم یلدا چی میگه؟ تو باش یلدا چی کشیدی؟ او را به نظر خودت هستی که داو غرق شدی؟ خب کی را دیگه بکشم؟ از خودت میکشم مگم از حال تنه 20 سال پیش ده. حالا 70 رقم آرایش کردی که اینجا ما دیگه چیا داریم قلمای رنگه که بکشیم. خب بفرمایید صاحب. از یلدار بکشم؟ بله یلدارم. یلدا جان اگر چیز غلط بود ما برات میگم نخود جان دزان نوار خوب سیلتت میکنه برات بگم. سیل دارم. تو به قرآن بینی یلدا مخ کشته کوره کشیدیه؟ چی هستی؟ اینی دیگه است اینی چمچه. یلدا ایست خیلی کجاست؟ یلدا کجاست؟ خو اینمی ما شفرش هم میکشیم. یلدا دیگه پخته کده خودش رفته. تو که قلان نقاش شدی که از طریق سمبل مثلا. حالا خب یلدا جان هر روز پشت آشپزی نوشته است خونه میفهم دیگ کشیدیم اون یلدا جان. تشکر از اینکه آمدی وقت ما ضایع کردی. ما بجای اینمی میتونستم که ایمیل رو بخونم شما میتونید بفرمایید. سلامت باشید. بیا تا عکس ازیرم نکشیم برای. نه برو تشکر امون که دیگه چمچه را کشیدی ما فهمیدیم چه قرصام لایق است. سالگیره نخود جان بریم طرف سالگیره امروز مردم سالگیره داره. بیاین بریم ببینیم کی سالگیره داره امروز. نامه‌اش برای ما میخونه نگوش. بیاین طرف سالگیره منم بخیر یک روز تجلیل میکنیم. ان شاء الله حتما. باز اون آهنگ بیبی جان میخوانیم نه بابا جان که بر بیبی جان میخونه. یک آهنگ که اندیست می تیره در پی آیا دیگه سیاد نداره. هپی برده. واو د نجیب آریان طرف نه بختاش جان تا هپی تو یو بختاش جان خود دیر عمر در کی دستیاتونو سره ما هم دستی خدا تاو بتو من هپی تو هپی تو یو از ما یک دسته است خود د آقا برادر طرف نه آقا برادر آقا جان دوا و چی یک نامه کلیدت مبارک شا د احمد تمیم جان خوانا تمکین جان تا خیسته تمکین جانی هپی تو یو خو د هادی طرف نه جلالی جان تا هپی تو یو یس هپی تو یو یس نسرین د خوانا نازنین جانی څومره خیسته عکس دی همدغسې نازنین اوسیږي هپی تو یو د شهراز د خوانه مدثر جان تا هپی تو یو کلیزه دی مبارک شه او د زادی د خوانه هینا جان تا هپی تو یو هینا جانی څومره ښایسته کالی دی اغوستی دی شین رنګ کې نستره جان د خوانه نوران جان تا هپی تو یو د یلدا د خوانه وایز جان تا هپی تو یو د ټولو د ډیره کلیزه مبارک شي خودت هم تبریکی بگو دیگه سال روز تولد کلشان از طرف ما از طرف جنو خاله یلدا از طرف نجیبه جان تبریک باشه یک روز کلشان میتلبیم میجه خب یک کیک کلان
سر یلدا جان جور میکنیم. راستی تشکر تاسو ټول ډیر زیاته مننه او دا زموږ نننۍ خپرونه تاسو هم همداسې موږ ته ایمیلز او فیسبوک او دا یا نه یوټیوب چینل د لارې موږ د خپله مینه رالیږئ په لوی الله مو سپارم خامخا ولرئ تل د افغانستان زنده باد د الله په امان. زنده باد. خدا حافظ.